السلام عليكم منوالو څنګه الله خير دی خی امید لرم خو به ټیک به مرګرو ډیر وخت نه دا استاد سټی مانو چې بیک گراوند باندې د دې یو ویډیو جوړه کړي دا بیک گراوند خلک څنګه ری مو کوي نو نن مې راشي چې ویډیو جوړه کم تاسو ته پاله خو وسه پور کړه زما چینل سبسکرایب کړي نه نو سبسکرایب کړئ بیل آیکن پرېس کړئ چې زما نوې ویډیوګانو تاسو له درشي جی مرګرو د دې لپاره تاسو له یو اپلیکیشن په کار دی دا غا نوم دی ریموو بیک گراوند هغه پلی سټور نه تاسو ډیر په اسانه دنه ډاونلوډ کولای شئ جی زما سره فلحال ډاونلوډ دی جی ریموو بیک گراوند ریموو بی جی بوتل لیکلی دی کله چې دا فایل کولاو شو نو دا سو اپشن راځي پای کې دا لاونلی به تاسو سلیکټ کړئ په دې کې دی کټ آؤٹ کټ آؤٹ جی ګیلری تاسو کم تصویر نه تاسو بیک گراوند لري کوئ نو هغه تصویر به تیروالی فار ایگزامپل زه دا تصویر رالم جی چوز ایمیج ډیر لږ ټایم کې تاسو بیک گراوند ریمو کولای شئ په خپله مرضی په خپله طریقه او دا تیز تیز لګیا یم ستاسو د فوی دپاره چې ستاسو دونه ټایم ضایع نه شي او تاسو په قلاره کوئ نو ډېر ښکلی تصویر جوړولی شئ په دې طریقه باندې مت کولی هم شئ د دې ځای نه ډن جی دا بیک گراوند راوغستو لاندې ورته دا لیکل دي بیک گراوند بیک گراوند چې تاسو کله کلیک کوئ ډېر شي قسمه تصویران به راولي که تاسو په دې کې خوښي هغه لګولی شئ که فار ایگزامپل دا شو داسې دا مې هم خوښ خپلې مرضۍ ته به ګورئ که دغه هم خوښ نه شي تاسو ګیلری نه راغستی شئ دې خوا به دې ګوټ کې ګیلری ده دا نشان دی ګیلری تاسو په دې کلیک کوئ نو تاسو ځان نه راغستی شئ ما سره دلته یو کلر دی یو کلر د دې نه اخلمه جی دا کلر دی کلر ایمیج دی یو ساده دې سر باندې دا کراس نښه تاسو وای دې تاسو پټ کولای شئ ځان له د تمنیلز لپاره هم تاسو دا داسې ویډیو تاسو یو کله جوړوئ تمنیلز نو د قشان دي تصویر په هغې کې لګي مخامخ کم خالی ځای چې دی سیټ ټپاتې شو په دې باندې تاسو سر لیکلی کولی شئ جی مرګرو تصویر تیار شو راځئ ګیلری له ما نور تصویران هم لږ ټایم مخکې ټرای کړی وو هغه به سره هم وینئ او دا درته هم خیمه پکې نو سره فیلحال سیو شو ډېر په اسانه او په لږ ټایم کې تاسو دا ټول پروسیس کولای شئ جی دا تصویر مې جوړ کړو تاسو ځان له په دې طریقه ټول تصویران جوړولی شئ په دې کې مې ایډیټینګ وکړو تاسو دا اوس خیمه کم ریل تصویران د دې کم ما راغستې دي هغه درته پکې هم خیمه دې کم ریل تصویران وو هغه دا دي